دا انا قیدی زما ادیب لا دا انا قیدی دے زما شاعرم لا پزان مین دے مال تاریخ پپانو لستی دا چی شاعران پیغمبران وی دا قوم او دا پوهانو او ریدلی وی دی چی ادیبان لوی معماران وی دا قوم مال جمهور سیاست دمرز دکلا چی غریبان تور غیرتیان وی دا قوم خو ز چی بیلاری یم نو زکه یما چی شاعران پیغمبران نلرم زما وطن ویران وی جړ زکه دے چی ادیبان خ معماران نلرم زبس پر لیر جمهور سو وینم چی می غریب اوس هم په خان مین دے زما ادیب لا د انا قیدی دے زما شاعر ملا پزان مین دے.